دی نږدې ورځو کې د هندوانو بس پروګرام او اختر به څه شی به د دوی اخترونه مخترونه به دوی په دې مذهب کې نو عبادت کو یو عربي ولا دا ویډیو نشر کړی دا ولا پاسې په عنوان ورکړی وي وی شکر د الله وباسي چې الله توحید در نصیب کړی و اسلام نو دا غټ غټ خلک د دوی چې کم دي دا بینه غټو عہدو والا چې دوی په دې ملک کې دي هغوی به راتلو دغه بوت به نیوله و لاس کې هغه د اچي په شکل نه هغه اوږد شوڼې او غوږونه غټ غټي او هر یو به د ځان سره دا راوړو یعنی دا به ترې ځان سره کور نه راوړي او هغه ته به هم درې څلوره میلونه واړه واړه چولي چې وړکې ته کې بوت بیا د اوبو یو ټاپ پروت دی په هغه اوبو کې به یې دننه وایي چې درې ګوپې به ولا ورکې بیا به یې راوباسي بیا به یې کېږدي نو بیا به ورته لاسونه ونیسي سما سوچ کوم عزت یعنی خپل الهي راغستې دی او هغه له اوبو کې ګوپې ورکوي او که دی دا بوت په دې اوبو کې دننه پرېږدي څوک به راوباسي هغه ځای راویستی شي نو دوی چې کله ډوبېږي دې بوت ته آواز کوي موږ د دې اوبو نه راوباسي او دې ولا اوس ګوپې ورکوي دننه او بیا چې دغه اوبو نه راوباسي لکه سرنګ موږ پرې لګېدلی نو هغه یو پکې ټیشو راواخېستو صفایې کړو ابراهيم عليه السلام خپل پلار ته ویلي وکړه هغه سورت مريم کې شتي يا ابتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا پلار زما وي دا یعنی ته د هغه بوتانو بندګي کې چې نه ستا اوري نه تا ایني نه تا له څه فایده نقصان درکولی شي او ته دوی ته پروت یې نو الحمدلله شکر د الله دی